قتل شوی امیر عرف لال نو هغه مونږ بیا اف آی آر درس اف آی آر دوه کسانو خلاف درس چې تاسو ته وروسته به غدي موږ عدنان نظام خان د کوشش وکړو کسان چې دي پوه شول په موقع باندې گرفتار شول اله قتل برآمد دی موټر سایکل برآمد دی دوی منی دا کیس کوي چې یاره مونږ مړ کړی دی دوی ها او د ورورې هم وایي چې یاره سمونده مخکې بیسیکلی دا ملزمان چې دي دغه خواجه سرا سره تعلقات نو بیا په څه باندې سره دی وایي چې ما پسې کور ته راته تنګول کول هغه کول ایکسپټ کوي چې دا مړې د کړی دی نو دې کې یو ښه خبره دا اوسله چې دې کې مدعي چې دی دا خواجه را سرا چې دی د دې ورور دی اکثر مونږ ته داسې کیسونه راځي چې خواجه سرا مړ شي نو کور والی هغه نه کوي دعویداري نه کوي پکې کوي مونږ ته یو پازیټیو شی په دې کیس کې یو صرف دا دی چې ورور یې په خپله باندې دعویداري کوي په سواد کې یو کیس شوی و دا نږدې هغه باندې نو هغه مونږ پلار وغوښته نو پلار یې وایي یاره زه خو دعویداري نه کوم نو اکثر چې دي بل خواجه سرا دعویداري وکړي یا یار دوستي وکړي نو هغه کیس بیا پیروي نه کوي او کیس چې دی مونږ ته خراب شي نو دا کیس چې دی دا دی چې ورور یې کړی دی او انشاءالله هغه ته منطقي انجام ته بیا رسوو کسان تاسو وروسته موجود دي جو کیس ہوا تھا تو یہ کرسمس کے نائٹ پہ ہوا تھا کیونکہ ہمارے ساتھ یہاں پر چرچز بھی ہے اور ہم سب اس ڈیوٹی میں بھی انگیج تھے ڈی پی او صاحب خود بھی موجود تھے لیکن پھر بھی یہ وقوع ہوا اور اس میں ہم نے فوراً ایکشن لیتے ہوئے ہم نے یہ دو بندے بھی اریسٹ کیے یہ ہم نے ان کو ٹریس آؤٹ بھی کیا اور جو واردات میں اسلحہ استعمال ہوا تھا جو موٹر سائیکل انہوں نے یوز کی تھی وہ بھی ہم نے اس میں ریکور کی ہے جی یہ ممتاز جو ہے نا ممتاز یہ خواجہ سرا اس کا دوست تھا اور پھر ان کی جو ہے نا آپس میں جھگڑے بھی ہوئے تھے کیونکہ وہ اس کے پیچھے اس کے گھر بھی جاتا تھا اور یہ کہہ رہا ہے یہ اس کے یہ خود اس کا بیانیہ ہے کہ میں چونکہ تنگ آ چکا تھا کہ یہ اب میرے گھر میرے پیچھے آ رہا ہے اور میرے گھر میں بھی مسئلے بن رہے ہیں میرے لیے کیونکہ یہ خود شادی شدہ ہے اور اس کے لیے وہ گھر کے فیملی کے ایشوز بھی بن رہے تھے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے دل برداشتہ ہو کے پھر یہ جو ساتھی اس کا ہے ابراہیم اس کی مدد سے چونکہ اس سے پہلے ان دونوں میں جھگڑا بھی ہوا تھا تو اس کو پھر اس کے ذریعے اس نے اس کو بلا کے اور پھر اپنے ساتھ لے جا کے تو یہ دونوں اس واردات میں شریک واردات ہے اور دونوں نے جرم کیا ہے دونوں اس میں آپ دیکھیں خواجہ سرا کو تو وہ کہتے ہیں کہ یہ اس پہ میرے پیسے ہیں یا مطلب اپوزٹ سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو وہ کہتے ہیں کہ اس پہ میں نے خرچی کی ہوئی ہے جس طرح آپ اگر دیکھ لیں تو ایک سوابی میں ایک مسئلہ ہوا تھا اور اس پہ پھر وہ ملزم کہہ رہا تھا کہ میں نے اس خواجہ سرا کے اوپر جو ہے نا 2 کروڑ کا خرچہ کیا ہوا ہے تو یہ تو اس طرح کے بھائی لیکن یہ ان کی اپنی بات ہے نا یہ مطلب کوئی مطلب ثبوت کے ساتھ ان کی نہیں ہوتی یہ باتیں اچھا گھاٹ خبردار جی کسی خوبی دے کے یہ انسان دے قتل دے پتہ چرتا اجازت قانون نور کئی پیسے معاشرۂ نور کئی اسلام نور کی چدہ سڑے دے کہ پیسوں وجہ ہی کدے سارا گرزدہ یا نہ گرزدہ چس وجہ ہی پیس لے دا مردان کے دا اس ٹرین شروع شو دے کہ خواجہ سرا قتل قبول چ دے کے نا چھٹکی کار دے نہیں مالج قانون کی سزا اور تو ملاوے گی اکثر چدی پیس لے گواہی نہیں سو کہ ایکسیپٹ کبھی نہ اکثر خلاص سے مالج دوئی چدی کا نا د ټول نه مونږ ته غټه مسله چې ده کنه د خواجه سرا قتل کول چې دي کنه هغه دا قتل کولی اوس خلک باقی نه شمېري معمولی شان ته خبرې باندې دا وروسته چې ولاړ دی دی وایي ما بیزتی کېدله دی ما ته کور ته راته نو ټول عمر یې وګرځاو صحیح ده هلته خدای نه بیزتی نه کېدله چې ګرځاوئ نو چې کله واده وکړه پوس لی غسله نو دی اوس وایي چې ما ته کور کې مسئلې جوړېږي نو دی مړ کې پوس یو مطلب چې زیرو حیثیت یې ورته ورکړه او قتل یې کړ مسئله خدا دی چې یاره دوی دا انسان یې نه شمېري چې یاره دا مړ سن دی مطلب چې مونږ پولیس وکړي دومره وکړي چې یاره سړی گرفتار کړي لکه مونږ خواجه سرا سپیشل کیس یې اخلو په چې کوم عمر سره راغلی دا دلان موجود دی مونږ سپیشل کیس اخلو مونږ گرفتاریانې پکې کوو صحیح انویسټیګیشن کوو مسله مونږ ته چې کوم گواه وي یا د کوم مدعي وي هغه مونږ ته مسله جوړه کړي هغه وروستو سیر نه او یا هغه پیسې واخلي نو گواہی نہ کہی پسلے عدالتوں تو نہیں پسلے دا کوارٹ لازم شروع ہی کوارٹ کے دمہ ڈیر کے سنا کے دلتے خواجہ سرا والا اکثر چی دی اچھا کم دائی بھی آئے یار دوست بھی پسلے آگا بلی جڑا بھی نو آگا مخنی بھی آگا تا دمکی ور کسی تا عدالت تا مل رازے نو آگا عدالت تا غریب رات لینے شی نو پکار دے کہ سپیشل چرتا یو دا سی قانون پر کے جوڑ شی آگا پروٹیکشن ور کی گواہ تا پروٹیکشن ور کی چی یار دا گواہ چا دے کن پسلے ضروری خوندہ چا آگا عدالت تا برزی آگا ڈسٹرک تا بدائی درمی پا بلزے کے دا یہ گواہی ورنہ خستے سی چی سمرہ کسی نا خواجہ سرا والا حقیقی
بریکیږي اکثر بریکیږي دې کې دا وی چې گواه نه پیښیږي نو گواه خو څنګه پیښیږي چې دای پروټیکشن نشته ورته غل نشته ورته راځي نه پوسله ورنه خطرې ورنه کیږي نو اکثر موږ دا مسلې دي په خواجه سرا کې سو کې چې خلک په مردان کې خو د موږ په ملای چې د ټول نه غټ هغه دا دې موږ ته پرابلم دا دي سمون دغه موږ کنټرول کړو چې اوس بیسټ وروسله دا شپږ میاشتې مخکې تاسو ته اندازه وي چې درادړ خواجه سرا قتل کېدل موږ پرسنی هغه پکې وکړه یو مهم پکې شروع کړه د نظام دلته موجود دی موږ مهم شروع کړه چې یاره یو واټساپ ګروپ باندې لاړو چې واټساپ ګروپ باندې څومره خواجه سرا سره چا تعلقات وو ټولو ته لاړو پوسله وایغه ټوله مو فردن فردن چې دې کنه مو کنوینس کړ چې تاسو د کوم کیسې کوي کنه پوس دا نه دي صحیح نه دي نو کیسه سره څنګه سټاپس خواجه سرا هم کړه پوسله هغه مو پوی مو کړ چې تاسو بس کوي سبا نه کوي خو بیا دا کیسه شروع سره پوسله نو مدد دې ماشه ضرورت دی پکې چې ماشه چې دا یاره په دې کې سپورټ کوي پوسله دا انسانان دي یاره چې مالا څوک گواہی وکړي بیا بیا وروسته سي پوسله دا ظلم دی نه جایز دی څوک دوه خلاف گواہی څوک نه کوي گواہی چې یاره دا چا ویسته دی نو دوی اکثر چې دی ملزم بری سي نو دا برېتونه په تاوی د وروسته ولاړ دی خپل برېتونه تاوی شرم نه ورځي چې یاره مطلب چې ما څه کړي دي گواہی چې څوک نه کوي اکثر خواجه سرا چې دی بار نه راغلي دي لرې سوات دي لرې لرې نه راغلي دي نو دلته چې چا سره بي پوسله په کومې کمرې کې اوسېږي اکثر خواجه سرا وي سره گواہی یا ایف آی آر خواجه سرا وکړي خواجه سرا د خوف د یارې د وجې نه خپل ورک سي ما رادرومي نه گواہی ته رادرومي نه او دې د وجې نه موږ کېدی شي کوم پېښور له کیس هغه بل قسم کیس دی هغه کې گواہی شوی دی رپورټ شوی دی هر څه شوی دی موږ ته اکثر رپورټونه چې دي خواجه سرای کوي هغه بیا وروسته فالو کوي نه دا مسله پکې جوړ زما چې کوم مقتول دی یو ځای کې کار سره کړی دی پېژندلې سره تعلق یې وسره هغې وسره بیا دا خواجه سرا د چې کوم مقتول دی دا مخکې خواجه سرا نه و دا عام کس و نو بیا دا پېشه یې بدله کړې ده نو د تعلق ورسره مخکې تعلق ورسره نو بیا کېدی چې خواجه سرا څه وي هغه څه وي خو دا په ماشه کې بد شمېرله چې ما پروسه هغه پولیس والا سي چو چې دا اختیار دی چې هغه خپل طرف نه ایف آی آر وکړي خو دا دي چې په موقع باندې چونکې گواہی ورسره موقع باندې څوک نه څوک وي ورسره او هغه ایف آی آر وکړي پوه بیا هغه کس چې دا کنه وروسته وسي نو سي چو پاره دا کیس چې دا کنه چې کله سي چو په خپل باندې وکړي نو هغه دومره مضبوط کیس نه وي سو اجړه پکې قتل شوی موږ پلار وکړو ما دومره منتونه ورته وکړو چې هر ته پکې مدعي شه هغه دوه ځله راغې اخر ته انکار وکړي چې دا ما نه زوی دی نه پیژند او نه یې کوو نه یې دعویداري کوو نو اکثر مالا چې موږ دا سي چو والا کیس دا بي کنه چې سي چو چې دی بیا به کیس ورکوي په نامعلومه علاقه چشمدید بنی ہوئی پکے اسے چو بولی کہ یار ہلتے اگر دے خواجہ سرا دے قتل شدہ دے ملے چی بیگا بیگا بے سو گوائی ہوئی گی کدی مگر مونگا سپورٹ نو کو بولے ماشا سپورٹ نہ کہی کور والے سپورٹ نہ کہی بولے دو چرتے یار دو تو چرتے سو خبر کوے کرے چرتے سپیس خبر ور کوے کنا دا خون سے کہے ٹول مخالفت کو شروع کو بولے ملے چی مونگا زیاڑی کہی یا مونگا کہی نو بھائی قتل شی مونگا خیال نہ ساتو کنا دا پاس